السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لحضرت سال ابن سال سادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت دے چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے وکس راہے وطیر یا رسول اللہ ما تدا سیو عمل رہو کیا چیم پخلو کی محبوبیت حاصل کم او خبر رب تا محبوب ہو سی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتو فرمائے ازہد فی الدنیا یحبت اللہ و ازہد فی ما فی ایدی الناس یحبت الناس. تا دنیا سر بی رغبتی حاصل کا دنیا سر مین و محبت پریگ دا رب تا خبر محبوب ہو گرزی او هغه مال چې د نورو په اختیار کې ده هغه ته تمه توقع مه لره نو خلکو کې به محبوبیت حاصل کړي. بل ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یو کس راځي ورته یې ماته وصیت وکړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا درې وصیتونه ورته کړي. اول دا هغه مال چې د نورو په اختیار کې ده هغه ته تمه توقع مه لره، دا چې ده دا غنا ده، او لالچ چې ده دا بربادي ده. دویم، مونځ په داسې خوشو خوزو په کراري باندې ادا کړه، داسې فکر وکړه چې دا یې تا د ژوند آخري لمونځ دی. او دریم، په مجلس کې داسې خبرې مه کوه چې وروسته پرې بخښنه وغواړي. جزاک الله خیره.